په غل ما ته به لیونی ویل امیش تا ته وای په سوړ دې مړ مار در پرې اکدم ولی ولا ولی ولا ولی ولا وای ولی ولا په په ولی ولا ولی ولا و ولی ولا ما ته وای تا ته خبره ده ولی ولا ما ته وای تا ته لیونی ویل په سوړ مار ټول معلومات به لیونی ویل تا تر وخت وای په سوړ چې په سوړ دې مړ مار پرې اکدم ايه دنيا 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 تروسه پوری کرے ده یا شخصی کی تاسو نه غږیږي اوس دنیا او دنیا اوس د دې ځواب نه ده کوي دا تاسو ته اوس ګوره دا خو اوس ولې ولا باندې لک کا کې کیسه زه غږیږم دا ای جې لري ای جې ما څه به سره ای جې دا ای جې